سرگردان لالهنده یک تنها په خار کې ګرځي د برباد او ماتو هیلو ازارو چې به خفه شوم او لږه به رایاده شولې څه لیونتوب و تر کابله به درتلم درته فطرته تم شمه که ګوندې راته غږ وکوي خدا خپل زوی له لاسه ونیسي روان هغې ته ووایئ چې بیرته راشي هغې ته ووایئ فطرت خندل هغې ته ووایئ چې بیرته راشي هغې ته ووایئ فطرت سلامونه ستړي مشې د ادبي ډیرې د یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې درنو کتونکو تمه ده چې ټول برک روغ یاست د صحت او عافیت جامې پرتن وي درنو کتونکو یو ځل بیا مو نصیر احمد روان هرکلی ښه راغلاست کوي تمه ده چې زموږ د خپرونې سره تر پایه وګورئ له خپرونې مو خوند واخلئ په خپرونه کې راسره تکړه بااستعداده د ښه قلم د ښه انتخاب شاعر میلمه ده دا چې دا څوک ده له کومه ځایه ده څومره وخت د شاعري کېږي دې ته ورته نورې پوښتنې به هم ترې لرو نو له هغې مخکې زموږ فیسبوک پاڼه لایک او یوټیوب چینل مو سبسکرایب کړئ راځم په خپرونې پیل کوم تر څنګ مې ناست شاعر ته هرکلی ښه راغلاست وایم سلام ستړی مه شي علیکم سلام روان صاحب ډېره زیاته مننه سلامونه نیکې هیلې او پښتانه مینه د ادبي ډېرې فیسبوک پاڼې او یوټیوب چینل ټولو لیدونکو ته هیله لرم چې روغ او جوړ به اوسي ادریس فطرت یم د لغمان مرکز اوسیدونکی او ډیره زیاته مننه تاسو نه چې زه دعوت کړم ماته وخت راکړه او مننه خوشحاله اوسې فطرت صاحب خوشحاله شوم چې په خبرونه کې د ځان سره لرمه له هر څه مخکې دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي چې ته شاعري کوې فطرت صاحب روان صاحب ما د ماشومتوب نه د شعر شاعري سره ذوق او علاقه مې وه نو ما لومړنی غزل چې لیکلی و په 1993 کالو په 1993 کال کې د لومړنی غزل لیکلی و هغه غزل دمقطه مې ورته یاد دي روان صاحب چې په دې ډول و چې زما ژوندون زما ارمان نور غم مه راکوه څنګه زما ژوندون زما ارمان نور غم مه راکوه په اور دې وسومه جانانه نور غم مه راکوه او ارمان دې وکړو لیونی چې اوس بیرته راغلې فطرت ته ولې ګورې ورانه نور غم مرا ډیر ښه ده جناب فطرت دغه کوم بیتونه چې تا د لومړي ځل لپاره لیکلي وو دا په کوم وخت کې لیکلي وو شپه وه ورځ وه په کومه سهارات کې دې لیکلي وو دا روان صاحب ډیر وخت مو شو ورځ وه او یوه خاطره هم دې نه لرم دا غزل چې ما کله ولیکې نه پوهېږم چې زه په 5م صنف کې وم که 6م کې وم نو موږ په مکتب کې دا د قافي او ردیف درس و دا چې لاړم نو ما ډېر ښایسته په هغه مرزایي خط ورته وی چې دري خط چې په ده مې لیکلی و هغه چې لاړم استاد ته مې خدای پښتو استاد و چې دا مولوګور استاد قافي ردیف هغه یې نو دا یې واخیست په تخته باندې کېښود مارکر یې واخیست د قافي او ردیف نه حلقې تاوې کړې دا ټولو هلکانو ما ته وخندل خو سخت ډېر زور یې راکړ خبرونه کې له ځان سره نورې پوښتنې هم لرم نو راځه د خبرونه په دې برخه کې له تا نه یو ښایسته غوندې غزل اورو غزل د غزل نه مخکې به بیتونه درته وایم روان صاحب چې زه لکه ونه په تش ډاکې ځان ته پاتې شوم زه لکه ونه په تش ډاکې ځان ته پاتې شوم یارانو هم لکه فصلونو سحرې واړولې درته راغلی دی د یار له خوا غږیز پیغام څنګه درته راغلی دی د یار له خوا غږیز پیغام فطرته بیا یې په کافرې لانجې واړولې راځم غزل ته چې په ځان ډارېږي هم او پټه له باران شي څنګه په ځان ډارېږي هم په ځان ډارېږي هم او پټه له باران شي راته راوګوري په یو دوه کې حیران شي پښتو دې سر وخوري پښتو باندې دې خاورې واوړي پښتو دې سر وخوري پښتو باندې دې خاورې واوړي پښتو دې سر وخوري پښتو باندې دې خاورې واوړي مینه دې تا وي او دې بل چا کور ودان شي ډېر ښه صدقه بیت یو ځل بیا وې پښتو دې سر وخوري پښتو باندې دې خاورې واوړي مینه دې تا وي او دې بل چا کور ودان شي که په هغه کېږي او هغه باندې غم راځي څنګه که په هغه کېږي او هغه باندې غم راځي په ما دې راشي او په ما باندې دې وران شي اولې نه سړی ته خپله پښو ته وغورځو ولې ولې نه سړی ته خپله پښو ته وغورځو ښکلو ته ولې سلامت زړونه ارزانه شي وروستۍ مقطه ده فطرته تم شمه که ګوندې راته غږ وکوي فطرته تم شمه که ګوندې راته غږ تم شمه که ګوندې راته غږ وکوي خدا خپل زوی له لاسه ونیسي روانه شي خوندور دغه وروستۍ بیت بیا وایه فطرته فطرته تم شمه که ګوندې راته غږ وکوي خدا خپل زوی له لاسه ونیسي روانه شي
واقعت خپل غزل فطرت سے بلا سپ کې پراته و در ته وای کنه فطرت سے په دغه پنځم سم فکر کوم تا شاعری پیل کړي و سمره شونه لیکلې ما شیرونه یعنی کوم یو چې ما سره شته ده موجود یا ما چې خپل ځان ته خام کړی تقریبا 200 شو خواته رسیدي 200 شو خواته رسیدي د کتاب کوم پلان خو باندې لري تسلیم خو باندې لري چې کتاب چاپ کړي نو د کتاب پلان هغه وخت وګورو ما ته تر اوسه ځان شاعر نه ښکاري روان صاحب هغه وخت کې وګورو چې کله پوه شم ښه شعر لیکم بیا به هغه وخت کې کتاب سره ګورو انشاءالله ګورو وخت مخکې خو به دې په نثر باندې کار نه وي کړی لنډه کیسه دې لیکلې وي ناول دې لیکلې وي داسې کوم څه خو باندې لري ناول نه خو دا لنډې ادبي ټوټې او دغه شیان به م لیکل او خو بیا هم دا شاعري چې ده شعر لیکلو چې دا د هر څه نه پاتې کړي وو مطلب دا نورو برخو نه کنه همدکې مصروف یو فقط همدغه د هغه ته کار کوو د ادبي درې درنو کتونکو په خپرونه کې راسره میلمه ادریس فطرت ده که غواړي چې زموږ نور خپرونه وګوري نور خپرونه مو تعقیب کړئ زموږ فیسبوک پاڼه لایک او یوټیوب چینل مو سبسکرایب کړئ فطرت صاحب واقعت شاعري د ښکلې شاعري ده ډېره ښه بیتونه د لیکلي دي راځه نو د خپرونې په دې برخه کې درنه یو غزل بیا اورم غزل روان صاحب چې رو رو مې وچاو دی د زړه لکه غنم در پسې څنګه رو رو مې وچاو دی د زړه لکه غنم در پسې بیرته راستون شه لیونه یې اګنې مرم در پسې واه ډېر ښایسته ده چې به خفه شومه او لږه به را یاده شولې چې به خفه شوم او لږه به را یاده شولې څه لیونتوب و تر کابله به درتلم در پسې چېبه خفه شومه او لږه به را یاده شولې څه لیونتوب و تر کابله به درتلم در پسې خواږه غږونه خو د اوس هم په واټساپ کې ساتم خواږه غږونه خو د اوس هم په واټساپ کې ساتم بار بار یې اورمه بار بار ځان ځوروم در څومره ښایسته بیت او باور دې وشه چې د کله په کیسه تیریږم د شپې ناروغه شمه وینې تویوم در پسې او مقطع ده چې زه خو ځکه نه فطرته راته ولې ګورې چې زه خو ځکه نه فطرته راته ولې ګورې نه درته غږ کوم او نه اوبه شیندم در پسې څومره ښایسته بیت ده واقعت ښکلې شاعري کوي فطرت صاحب که دا راته ووایې چې په اوسني وخت کې د کوم شاعر شاعري خوښې روان صاحب په اوسني وخت کې زه ځوان شاعران ډېر شاعري کوي چې اوس زموږ ملګری شاید قمر ده مثلا در زه اوسنیو وختو کې د دو ورځو کې شپو کې نه ډېر زیات تعقیبوم لولمې همداسې نصیر احمد شهاب ده صابر ده که نه پخوانی شاعرانو کې همداسې نور شاعران دي بالکل دا چا د خپل خوښې د خپل ذوق شاعري وي خو ستا بیا دغه څو شاعران چې در ته واخیستل دا وي که نه فطرت صاحب په دغو شاعرانو کې دي د کوم شاعر غزل ذهن ته راځي چې هغه راته په خپرونه کې غزل به درته یم روان صاحب د شاهد قمر چې زنګېدلی درته راغی خو مارو وهلی دی زنګېدلی درته راغی خو مارو وهلی دی تا نه وروسته پوره دیرشو سپارو وهلی دی او په بخنې نمبر بند دی دې کیسو خوړلی دی په بخنې نمبر بند دی دې کیسو خوړلی دی صفر اوسه و څو نورو شمارو وهلی په بخنې نمبر بند دی دې کیسو خوړلی دی صفر اوسه و څو نورو شمارو وهلی دی سرګردانه لاله هنده یک تنها په ښار کې ګرځي څنګه سرګردانه لاله هنده یک تنها په ښار کې ګرځي د بربادو ماتو هیلو ازارو وهلی دی او دا مې تا پسې بیا چیغې مازدیګر وهلی دي دا مې تا پسې بیا چیغې مازدیګر وهلی دي دا مې تا پسې بیا ستونی په نارو وهلی دی ډېر ښایسته ده او مقطع ده چې نه قمر چشمکی نه و خو اصلي مسله دا ده د هغې د سپینو ګوتو اشارو وهلی دی دغه بیت یو ځل بیا ووایې نه قمر چشمکی نه و خو اصلي مسله دا ده د هغې د سپینو ګوتو اشارو وهلی دی واقعت ښکلي بیتونه و د شاهد قمر صاحب فطرت صاحب دا چې د خپرونې پیښې ویدي نو راځه په دې برخه کې بله تا یو خپل غزل ورو کوم غزل چې در باندې ښه لګېږي او کوم چې د خوښېږي همغه راته ووایه
غزل دا د ما دا خوښېږم خو د ملګرو چې یعنې کوم ځای کې چې کینوم یا ډېر وخته د غزل دا یو بیت پکې شوخم ده چې په ځان د ښکلو حکومت ښه نه دی په ځان د ښکلو حکومت ښه نه دی زار وهل یې محبت ښه نه دی ونیسه خوله ترې نه په زور واخله ونیسه خوله ترې نه په زور واخله په دې عشقي موسم کې صد ښه نه دی څومره ښایسته زه وایم هغه چاته کم رانشي ته وایې هغه چاته کم رانشي زه وایم هغه چاته کم رانشي ځای کې غیرت څومره ښایسته زه وایم هغه چاته کم رانشي ته وایې هر ځای کې غیرت ښه نه دی په سل څپېړو خوږېدلی ښه دی هسې په یو کس ملامت ښه نه دی واه څومره ښایسته دا بیت یو ځل بیا ووایې په سل څپېړو خوږېدلی ښه دی هسې په یو کس ملامت ووایې چې بیرته راشي هغې ته ووایې فطرت ښه نه دی هغې ته ووایې چې بیرته راشي هغې ته ووایې واقعیت فطرت صاحب ښکلې شاعري کوي ډېر ښه انتخاب فطرت صاحب له تا څخه ډېره مننه چې راغلې زموږ دعوت مې ومنه په وروستیو کې څه پیغام لري خپل ولس ته پیغام مې دا ده روان صاحب هر ځای کې ما هم دا خبره کړې چې دوه ورځې ژوند ده باید په خوشحالۍ تېر شي راځئ یو بل ته لاسونه ورکړو مینه ویشو مینه وکړو ژوند په خفګان او کرکې نه ارزي د کامران احمد زی چې وایي نظم کې چې ژوند د کرکې له ذات نه دی نفرتونه باید هېر شي که چېرې وسې نو باید نفرتونه کرکې او د هغه نه تېر شي ځکه بیا څه فایده ارمان به کوو هغه به کوو بس همدغه ښه ده وخت به تېرې همدا ښه ده چې یو بل ته قابل متقابل احترام ولرو او یو بل ته درناوی مینه او ورورګلوي فضا کې ډېره مننه بیا هم له تا څخه فطرت صاحب چې له موږ سره په خبرونه کې حاضر شولې او ډېره زیاته مننه روان صاحب تاسو نه د ادبي ډېرې فیسبوک پاڼې او یوټیوب چینل کارکوونکو نه خوشحاله اوسئ چې موږ ته مو وخت راکړه موږ مو راوبللو رب مو خات بریالي او سرلوړله مننه بیا تاسو دنی شو درنو کتونکو له تاسو هم ډېره مننه که چېرته مو زموږ خبرونه خوښه شوې وي نو زموږ دغه فیسبوک پاڼه لایک او یوټیوب چینل مو سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نورې خبرونې هم وګورئ زموږ نورې خبرونې هم تعقیب کړئ تر بیا چې زه نصیر احمد روان او له ما سره تخنیکي همکاران مې ښاغلی ظاهر الله کوزی او محب الله رب ستاسو درنو حضور ته حاضرېږو تر هغې مو پاک او لذب رب سپارو هر چېرته چې اسخات آباد بریالي اوسئ ښه وخت خوشحاله ژوند د خدای په امان